نن چونکې زما بنیادي مقصد دا و چې راشم هغه فیس ټو فیس یو ځل سړی ملو شي چا سره، نو بیا به تاسو ته مثلا زما دفتر ته به داسې راځئ لکه خپل زوی ورور یو قسم به خپل خلاصې به مو شي. نو د عوامو خواهشات، د عوامو خوشحالي، د عوامو د مسلې حل، د عوامو د تکلیف کمول دا به فرست پرایورټي وي. په یې باندې به عمره زور ډاون به دا نورې پرایورټي جوړوو. ډي سی صاحب هم وویل تاسو هم پته ده چې زما انټروډکټري یو میټینګ هم د مشرانو سره هسې کینو، ما نن خو به سره د مسلې خبره مې کوو. زه چې اول راغلم ما ټول بریف د پوره ډسټرکټ ما وایي چې بجای دی چې زه سوات ته راغواړم دلته راشم په موقع به معاملې وګورم او د ټولو محکمې مې کېنولې د کوم چې تاسو ډسکشنز وکړل د بلامبټ اریګیشن سکیم د راونیسئ تر بایپاسه پورې، تر امن پورې، تر یو نیم تھنګ ډېرې خبرې داسې وې چې تاسو ذکر هم نه کوو او هغې باندې مونږ ښه ټیک ټاک بریفس او ایجوکیشن هیلث ټول باندې واخیستل. دې کې خبره به زه د مشرانو وکړم، مفتی صاحب هم خبره وکړه، مولانا صاحب هم دا خبره وکړه. مشران ډېر قیمتي وي، دې کې شک نشته. زما خیال دی 10 کاله پس 2013-14 کې افردیت کوم عینه پس زه پراپرلی داسې تېر شوی یم په دې ایریا خو رالم. د دیر د مشرانو خو به ما بنو کې مثال ورکول اس کمشنر بلکې د ملکن ډیویژن د ټولو مشرانو چې دلته څنګه حالات تیر شو موږ خپله په سترګو ولیدل. شاید چې هغه ټایم کې بیا هم ښه ووایي نه، مخکې ډېر خراب و او څنګه د خلکو حکومت ته ریاست ته مرسته وکړه او حالات څنګه ښه شو او اوس یې نه پرېږدي. دې کې فرق دا دی چې زموږ علاقې چې وزیرستان نورث ساوث بنو په دې کې اپریشن مو شوې، معامله ټیک هم شوه، بیا راله، بیا به ټیک شوه، درېیم ځل بیا راله. ستاسو د ملکنډ د مشرانو باندې آفرین وي چې دوباره معامله راغله. دا ګډ کمال دی. واقعي چې ځینې خبرې داسې دي مولانا صاحب چې شاید چې مونږ کمشنر د لیول نه وي، ټیک خبره ده، ډېرې کیسې پکې داسې وي. ډېرې خبرې داسې چې ډي سي لیول به نه وي، شاید چې د پروینشل ګورنمنټ ته لیول نه وي. خو زه یو داسې معاملت نه وینم چې زه ډي سي ته او د عوام په یو ځای په مشوره وکړو کېدای شي چې زما د وس نه بار وي تا ته زه وایم چې مولانا صاحب راځه ګاډي ته خېږو اسلام آباد ته ځو فلاني ځای کې دا مسله کوو. داسې یو مسله نشته چې ستا په ډیویژن کې یا په ډسټرکټ کې نه حل کېږي. زموږ ایشو څه دي؟ ما چې نن کوم بریف واخیستو په 90% ستا مسلو کې د فنډینګ ایشو ده. فنډینګ ایشو دا نه ده چې دیر ته خپله حصه نه میلاویږي. پای کې زما غلطي شته، ځکه د 2014 نه راوالم خپل چې کله ډیپټي کمشنر وم په دې کې مولانا صاحب هم یادوم، نواب صاحب هم یادوم، تاسو مې ټول یادوم. پرایورټیز هم نشته دي. ټیک ده، سکای از د لیمټ څخه به هر یو شی غواړي یا عوام هم هر یو غواړي، خو آیا ګورنمنټ سره څومره ریسورس دی؟ زما پرایورټي څه ده؟ زه اول څه شی غواړم چې زه په 2 کالو کې کمپلیټ کړم چې د عوامو خدمت شروع کړي، درېیم کال بیا بل شی شروع کړم. نو په دې کې شاید چې زموږ خپله هم غلطي ده، د عوامو هم وي، پکې د سیاسي خلکو هم وي. نن هم زه دا وایم چې مونږ کینو یو ځای او دا پرایورټیز جوړې کړو. میډیکل کالج ولې په 10 کالو کې نه کمپلیټ کېږي؟ صرف دا وجه نه ده چې کرپشن وشو، کې دا وشو، کې مسلې جوړې شوې. مسله دا هم ده چې یو میډیکل کالج باندې څومره خرچه کېږي، میډیکل کالج څومره ایشوز غواړي. نوره دنیا کې وګورئ، ایون په نورو صوبو کې وګورئ، داسې نه وي چې زر جوړ شي دومره ډېر وي. عام یو ډسکشن دی. زه مشکور یم چې ما سره ډېر ښه انداز کې ټولو مشرانو خپلې خبرې، خپل ډسکشن ښه فرانک لکه خپل کستې چې وي. نو زما هم داسې دا کمیټمنټ وي چې کوم زما په لاس کېږي، زما په قلم کېږي، هغه خبره ته انشاءالله په کې خو به دویمه خبره زه نشم کولی. خو چې کوم زما په لاس نه کېږي، چې کوم ځای ته تګ وي، کوم ځای نه کول وي، کوم ځای کې خپل رسوخ استعمالول وي، زموږ داسې تکړه کمشنران شته دي په دې صوبې کې. موږ وکتل چې صوبایي لیول ته اسلیم کړي دي، ورپسې تللی دی، کارونه حل کړي. نو انشاءالله موږ کوشش کوو چې ستاسو مرسته باندې هغه رنګو شي. تاسو چې کوم ایشوز یاد کړل څه خو ما نوټ کړل، پای کې غټې خبرې امن حوالې سره وې. امن باندې ما څه خبره خو وکړه. میډیکل کالج دی، میډیکل کالج به زه خپل لږ چک کوم.
ځکه چې پای کې انکوایریز هم دي، پای کې ریکارډ چا سره پروت دی، نیب سره پروت دی، ریکارډ نه هینډ اوور کېږي، پرنسپل به یو هغه به اسټانس وي. خو زه به یو پراپر مشاورت وکړم او هغه پس به زه راشم تاسو سره هم خبره وکړم چې یاره دې کې اوس فردر څه طریقې کار پکار دی. کوټو به انشاءالله موږ کوشش دا کوو چې فروری اینڈ کې یا مارچ سٹارټ کې موږ سی ایم صاحب راوغواړو او باقاعده ارتقا وکړو. هغه کمپلیټ انشاءالله پای کې څه داسې خاص هغه نشته دی. بیوټیفیکیشن سکیم به هم زه خپله وګورم، ریویو به کوم چې یاره دې کې کوم کوم ځای کې ایشوز پاتې دي، د فنډینګ څه مسله ده، ټیکنیکل مسلې څه دي، د پلانینګ کوم ځای کې مسلې پاتې شوې دي، دا هم زه خپله وګورم. د اریګیشن سکیم ما هغه سره خبرو کړو، اسمه ډي سی ایم په دې باندې مخکې بریف اخیستی و. فنډینګ ایشوز یې دي، فلاش فلډ کې چې څه مسلې جوړې وې، خو آی ایم اف د فرم اوپینین چې انشاءالله څه نه څه موږ په دې کې مخکې پرمختګ وکړو. فنډینګ حوالې سره چې څومره مسلې راځي، کوم ځای کې چې ما ته د مولانا صاحب ضرورت وي کېدای شي چې دې په لاس راونیسم، د بل چا ضرورت وي، د دې صاحب ضرورت وي، نو انشاءالله تاسو نه هم زه کار اخلم. انډسټریل زون دپاره سیکشن 4 لګېدلی دی او تاسو څومره ټایم کې کېږي؟ دا د سوات هم ایشو ده او ستاسو هم ده، دا به انشاءالله دواړه زه یو ځای پرسو کوم دې سره. عدالتي فیصلې به امپلیمنټ کېږي، دې کې به شک نه وي کوم کوم ځایونو کې چې مسلې دي، ایشوز دي، او په د لینډ ریکارډ کې به څه ایشوز راځي، ځکه چې موږ ته سیټلمنټ کوم شروع کړی دی، په یې کې به لږ شان دی دا شاید چې لږ سلو وي. میدان کې خبر وکړه د امن او امان حوالې سره او منشیات هم انشاءالله زموږ پرایټي وي. نن چونکې زما بنیادي مقصد دا و چې راشم هغه فیس ټو فیس یو ځل سړی میلاو شي چا سره، نو بیا به تاسو ته مثلا نه زما دفتر ته به داسې راځئ لکه خپل زوی ورور، یو قسم هغه خپل خلاصې به مو شي. او بل دا و چې ما د ډسټرکټ لیول باندې څومره دغه کولی شو، خپل ځان مې پوهولی شو، پوهه مې هغه کولی شوه. ډېر چونکې زه مخکې پاتې شوی یم اپر لور، نو دا به زما لپاره داسې نوې خبره نه وي. ډېرې کیسې به داسې چې زما په نوټس کې دي، ډېرې کیسې داسې دي چې ما ته اندازه لګي چې کوم طریقې کار سره به حل کېږي، او په دې کې به انشاءالله ټول سټیک هولډرز چې څومره هم دي، که په ګورنمنټ کې دي، که ګورنمنټ نه بهر دي، عوام دی، پبلک دی، روټین ماسز دي، زما پرایټي به یو وي چې کومه مین پرایټي ده، هغه به دا وي چې مونږ ترجیحات وضع کړو چې موږ ته دا پته وي، ځکه چې زما خپل دومره خواهشات دي چې شاید چې پای کې زه 5% هم نشم پوره کولی، خو هغه 5% دې کم وي چې پای باندې عوام خوشحاله وي. داسې نه چې هغه 5% هم زه پوره کوم او عوام پرې خوشحاله نه وي. نو د عوامو خواهشات، د عوامو خوشحالي، د عوامو د مسلې حل، د عوامو د تکلیف کمول، دا به فرست پرایټي وي. پای باندې به موږ راځو، ډاون به دا نورې پرایټي جوړوو. او زما خپل دا خیال دی چې زموږ انټراکشن به ډېر کېږي او تاسو ټولو ته به مې دا خواست وي. ډېر کسان زه پېژنم چې مخکې مو سره انټراکشن شوی دی او کافي دفعه مې شوی دی، او ډېر داسې دي چې زه فرست ټایم وینم. نو زموږ مالکند کې په مالکند ډیویژن کې ایز کمیشنر به تاسو ته زه خواست کوم چې کله هم راځئ، هر ټایم به دفتر اوپن وي او ریکویسټ به دا وي چې یو کریسپ مسلې سره راځئ او د مسلې حل ماته ښیئ. دا ډېر اوپن خبره کول، دا شی نه کېږي او هغه شی دي او هغه شی نه کېږي، نو شاید چې هغه بیا فایده نه کوي. مسله راوړئ، د مسلې یو حل هم ځان سره راوړئ، دوه درې آپشنز راوړئ، انشاءالله په یې باندې به یو طریقې کار روانوو. ډېرې کیسې ما نه پاتې چې کومې تاسو وکړې، شاید چې په یې باندې ډسکشن ونه کړو، خو زه ما وی چې نن به په انډیویجوال مسلو باندې شاید چې موږ ډسکشن کم کوو. ټول پوینټس هم نوٹ کړل. زموږ د کلي کچهري هم دا طریقې کار وي، تاسو چې خبره وکړه چې د کلي کچهریان زیاتې کېږي چې پای کې هغه ټول پوینټس نوٹ کېږي او هغه بیا فردر په یو پروسس کې یو سیسټم پی ایم آر یو کې هغې کې ځي او هغه بیا دوباره په یې باندې چک هم وي، هغه ریویو کېږي. او ډېرې مسلې داسې وي چې د فنډینګ د وجې نه ونه شي یا سلو شي، هغه ځانه خبره ده، خو اډمنسټریټیولي موږ دا کوشش کوو چې زیاتر مسلو باندې موږ هماغه ټایم کې حل راوباسو. اخر کې به بیا دا خواست کوم چې ټوګیدر وی کین چې یو ځای وو، که یو بل مخکې څه شوي دي هغه دا کړي وو، فلانې دا وایي، ما خلک چې خبرو څه فایده نشته دی. دا کار دی، دا کول دی،
مولانا صاحب په کې ضرورت دی، لنډ خان په کې ضرورت دی، د فلاني په کې ضرورت دی او دا ما سره مرسته کوي، نو دا کار به کېږي. نو ما خو د دین لپاره دا ډېره وړه خبره ده. پارټیان یې پرېږدئ، یا به سیاست په خپل طرف ته کېږي، قومونه پرېږدئ، یا به خپل طرف ته کېږي خبرې. دیر چې پکې ایز ا هول فایده وي، په دیر کې به د ډي ایچ پي یو وي، دا لس نشي کېدی. بلمبټ سړی هم دلته راځي، د تمرګرې سړی هم دلته راځي، د چکدرې هم دلته راځي د ډي ایچ پي ته. نو هغه ټولو ده داسې میډیکل کالج هم د ټولو دی، دا یو کس نه دی، نه د قومیت دی. نو چې یو ځای شو ورته انشاءالله دا ډېرې مسلې به مونږ حل کړو. او فاینلي زه ډېر زیات مشکور یم خپلو مشرانو، او دا ټول مشران دي چې مونږ زده کړه کوو، دغه ټول مشران دي چې مونږ یې اورو، په ټي وي هم اورو، دغسې په میټرونو کې هم اورو. نو انشاءالله تعالی داسې زه نه وینم چې ستاسو د مشورې سره په سخت کیسو کې بنده کامیاب نشي یا خلکو ته ونه رسوي. ډېره مننه، خوشحاله اوسئ. اللهم امين. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه